ټاپي غازو پايپلاين پروژه چې تازه د افغانستان په حدود کې د پايپلاين غزولو عملیات شاري پيل شوی په پا سیمهیزه کچه د غازو د انتقال لوی پروژه ده کارپوهان په سیمه کې د پیوستون نقطه او پر اقتصادي دهلیز د افغانستان بدلولو لپاره یا د پروژه مهمه بولی او وایي د ټاپي په تطبیق سره به افغانستان د سیمهیز حیثیت په تر لاسه کولو سره اقتصادي ګټه هم وکړي د ټاپي پروژي عملی چاري کابوت څو کال وړاندې د افغانستان، ترکمنستان، پاکستان او هند مشران له خوا رسممن پیل شوې چې د تخنیکی پړاو لته کول ورسته دا د ځل په افغانستان کې د پایپلاین د غذولو پاز پیل شو د غنلیک په اپوکاله کې د درې ډیش مليارد متر مکبو غازو د انتقال وړتیا ولري دا ټاپي پر پروژي د 10 مليارد ډالرو د لګښت ټکل شوي او د شوي هوکړه مخې به هر کال افغانستان ته 3150 مليون ډالر د ترانزټ فیس په توګه ورکړل کیږي افغانستان به هر کال د صفر شارش پک مليارد متر مکب غازو سره برخمنيږي په غو سیمو کې د غنلیک تیريږي خلکو ته د کار زمينه هم په کې برابرېږي دا پاپلاین چې باندې 1300 کیلومتر اوږدوالی لري له تركمانستانه پیل له هیرات تر نمروز هلمند او کندهار په تیري دوسر پاکستان تا وړي او لکوېټي او ملتان څخه بیا هین ترسي د دې پروژې په پلي کېدو به افغانستان وکول شي چې له غازو د خپل ارتیا پورې کول لپاره بریښنا هم تولید کړي نورال جهاد بریښنا کوټ چروکو په هیرات کې د نورال جهاد بریښنا کوټ چارو د بشپړېدو خبر هم ور کړی او ویلې دي چې په دغې راتلونکې به دغه برښنا کوټ هم پرانستل شي دغه برښنا کوټ لا فائدو سره بل تركمنستان څخه افغانستان ته د برښنا لیک ډیر او په وړي شي او دغه راز بل منځنی اسیا پاکستان ته د برښنا پلیکټ کې هم رول ولري دا, دا. پروژه د سیمه له ودو سره د افغانستان د اړیکو په پیوړې کولو کې ګټه بار ده د دې پروژه ترڅنګ د اورګاډي پټلې د غځولو پروژه هم تدبیکیږي چې د هیرات له هوایي د ګرپې له د همدي ولایت تر روباتپریان سیمه به وغځول شي د دې پروژې له بشپلي دو سره به نه یوازي هیرات د ایران له بندرونو سره د اوسپنې پټلی لاره وصل شي بلکې افغانان باد ایران سيفيلي سرحدي سیمه پټلیو لاره د ترکیه تر اوسپنې پټلی پوري ورسيږي او له همدي لاره به اروپات هم درې پټلی لاره وصل شي د مسؤلینو په خبره د هیرات خو اب ترمنز د اورګاډي پټلی به د مرکزی او سيفيلي اسيا ترمنز همدا اورګاډي پټلې لاري سوداګري تلاره حوار وکړي چرواکو په دی اړه ویلي د دې پروژې له بشپلي دوسر امکان شته چې د افغانانستان په پرا نمروز هلمند او کندهار ولایتونو کې هم د ریل پټلې غځولو ته زمينه برابر شي د هرات خوفتر منځ د ریل پټلې وا بیا کلمتر برخه د ایران په خاوره کېده او پاتشپک شپته کلمتر یې له ایران سره د افغانستان لپاره پولي بیا د هرات روزنک پوری غزتلیده د افغانستان او ایران ترمنځ د پټلې 252 کلمتر وګدوال لري چې تر وسته لسلوور برخه د درو برخه کارونه مشپل شبیدي پټوله کې د یادو پروژو پهل د افغانانو هلی راټوکلي او غختنه کوي چې د ټاپي پروژه ترڅنګ دی ټاپ نور جهاد سفتیشن ریل پټلی چاري هم په ټاکلي وخت پايته ورسيږي